الرحمن الرحيم أقول أنا أول جسمه وزمي سنين أهلي من نبياء سبب شكيما إمران خان كيف تفضل وقرأ وقال الوردة څنګه چې تاسو معلومه ده چې نن موږ د کوم مقصد لپاره راوځي په ټول ملک نن د تحریک انصاف چې کوم احتجاج دی چې هغه د ټول نه غټه جنډه چې هغې کومه ده هغه دا ده چې د عمران خان رهایي چې هغه سره کوم ظلم او زیاتی شروع دی دریم نمبر باندې چې کومه کمر توړ مهنګایي ده دریم نمبر باندې چې کوم عین هغوی د خپو له لاندې راښکلی دی او په څلورم نمبر باندې چې زموږ د ټولو قبایلو کومه مسله ده د ټولو پښتنو د زدا یم چې نن موږ پښتانه موږ قبایل چې رسنه تنګي موږ هغه د امن او امان نه تنګي دلته الحمدلله کوګوري دی زبردست امن پاسونی وشول خو زه د دې نه دا پیغام ورکوم چې موږ که چېرته تاسو وګورئ د نشتل حکومت کې دلته اپریشن هم شوی دی دوی حمایت هم کړی دی دا هغه صوبایي حکومت دی چې په لومړي ځل باندې دا اپریشن د صوبایي حکومت نه دلتا بلم پاسکو او پرون دا د ټولو پښتنو دپاره ډېره د خوشحالۍ خبره ده چې پرون زموږ وزیر اعلی صاحب دا فیصله وکړله چې دلته به فوج اپریشن نه کوي دلته چې څه کېږي مخکې چې زموږ د پولیس دلته کومه ذمهواري سنبال کړې ده هغه به راروان ټیم کې همدغه زموږ پولیس سنبالوي نو دا زموږ د ټولو پښتنو دپاره ډېره د خوشحالۍ خبره ده هغه فوجي اپریشن یې چې په هغې باندې به اسفندیار ولي قوم ته مبارکباد پیش کول او دا به ویل دي چې زه د وزیرستان نه راونیسه د باجوړه پورې د فوجي اپریشن حمایت کوم دا په ریکارډ باندې پراته دي د دې ویډیوز پراته دي دا هغه حکومت دی الحمدلله چې په لومړي ځل باندې د تحریک انصاف حکومت دا قدم واخیستو چې د صوبایي اسمبلۍ نه بل پاس کو چې موږ په خپلو قبایلو کې په خپلو پښتونخوا کې موږ فوجي اپریشن نه منو او بیا پرون یې کوم سټیپ واخیستو د اپیکس کمیټۍ کې چې موږ به دلته کوم اپریشن کیږي مخکې لاول ضرورت نشته د اپریشن که کوم ځای کې ضرورت راتو زموږ پولیس او زموږ سی ټی ډي به په دې باندې حرکت کې راشي خو دا ټول ستاسو دپاره ټوله د خوشحالۍ خبره ده چې انشاءالله نه به قبایل آی ډی پیس کیږي نه به کیمپونو ته ځي او نه به انشاءالله هغه بمونو دماکې چې به کمې کېدلې هغه به موږ برداشت کوو زه د ټولو مرګرو شکریا دا کنټرول مرګري به مختصر خبره کوي چې عمران خان آئنده کې چې موږ لکه الله دي نو انشاء الله ټول به موږ داړي اله جیل ډیر او ټول د خیر زه د بیا سره ټولو مرګرو شکریا دا کوم بسم الله الرحمن الرحیم